عکسونه بدلوي. هغه ډېرې مار خوړلی د پړي نه یېرېږي او نه زموږ په علاقه باندې ډرون شوی دی، ډرون مار او دا چې کوم حال پکې روان د پښتنو سره دی، دې پښتونخوا له خو چې نوم پښتون تبه ایښی وي او منیره تکه یې منې او که نه یې منې خو یار پیسې ګورې خویونه بدلوي. ډېره مننه او بیا د تحبایې د خوږو درنو پښتنو ته په دې دومره ښکلي پروګرام او په دومره ښکلي ادب او احترام کې په ناسته باندې ډېر داد ورکوم او خدای دې وکړي چې دغسې پروګرامونه بیا په تحبایې کې دوی جوړ کړي او موږ راشو. نو بس د خبرو نه به راتېر شم، دغه څو شعرونه به منیر خانه په دې نوو حالاتو باندې ووایم چې راته په سر دی ټول غمونه د دنیا ایښی وی. اجل صاحب راته په سر دی ټول غمونه د دنیا ایښی وی، بس خو چې لاس ته د لاسې مې چاپشا ایښی وی او یا سیاسي یا افسرګوټي یا ملا ایښی وی چې په دې خاوره خو د امن قدم چا ایښی وی. مننه چې یا سیاسي یا افسرګوټي یا ملا ایښی وی چې په دې خاوره خو د امن قدم چا ایښی وی او بیا به حسینو د میینو زړونه نه ماتول چا کوي مخې ته د دې جرم سزا ایښی وی او مننه چې بیا به حسینو د میینو زړونه نه ماتول چا کوي مخې ته د دې جرم سزا ایښی وی او دا چې کوم حال پکې روان د پښتنو سره دی، دې پښتونخوا له خو چې نوم پښتون تبه ایښی وي. مننه چې دا چې کوم حال پکې روان د پښتنو سره دی، دې پښتونخوا له خو چې نوم پښتون تبه ایښی وي او دغه څو شعرونه نور هم نه وي چې څنګه چې وختونه موسمونه بدلوي، څنګه چې وختونه موسمونه بدلوي داسې یاران ښه د رنګونه بدلوي او منیره تکه یې منې او که نه یې منې خو یار پیسې ګورې خویونه بدلوي. مننه چې تکه یې منې او که نه یې منې خو یار پیسې ګورې خویونه بدلوي. هغه مین ته زه مین نه وایم د زړه په پرېم کې چې عکسونه بدلوي. هغه ډېرې مار خوړلی د پړي نه یېرېږي او نه زموږ په علاقه باندې ډرون شوی دی، ډرون مار هغه مین ته زه مین نه وایم د زړه په پرېم کې چې عکسونه بدلوي او دا مې پرون د یو ملا اورېدل چې دعاګانې تقدیرونه بدلوي. او دغه د یو سرکاري ملګری راغی هغه وایي چې یاره زموږ په دې دغه باندې څه وویل دغه به ووایم چې په کوم هنر باندې قاتل مې د سر خواله راځي، په کوم هنر باندې قاتل مې د سر خواله راځي چې خون مې ووژني او بیا مې خون دواله راځي. او زه خو حیران په پښتونخوا کې دې چاودنو کړم مړه پکې څوک شي او ډالرې پې بیا چاله راځي. مننه چې زه خو حیران په پښتونخوا کې دې چاودنو کړم مړه پکې څوک شي او ډالرې پې بیا چاله راځي او داسې به ټول عمر په بوسو کې اوبه نه بیایي، یو ورځ به راشي دا تیارې به هم رڼا له راځي. او دا خو متل شوی د ملک سویه د ملک سپین وي زما کاله ته د کاله سړی مې غلا له راځي. دا خو متل شوی د ملک سویه د ملک سپین وي زما کاله ته د کاله سړی مې غلا له راځي. او د بم بارود وسلحې ایجاد که هر ځای وشي خو تجربې له به پښتون او پښتونخوا له راځي. مننه چې د بم بارود او اسلحې ایجاد که هر ځای وشي خو تجربې له به پښتون او پښتونخوا له راځي. او نن خو د حق ویناو طرف خپل غزل کې وکړه خو ځان خبر که نتیجه به یې سبا له راځي. علامه صاحب که په حواله ترې ولګولم بیا مې ذمهوارې چې خبرې بس بله تېره مې رومانټیک شنو مې ما ته د رومانټیک مخکې معنا وکړه چې رومانټیک څه ته وایي.
علامه صاحب ته پکې رومانټیک شعرونه ووایي چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وي. عبدالمومن صاحب ډېر شوق شعرونه ویلي وي. شړ سړی که په کلونو مونځ نه کوي خیر دی، او که ملا غریب یو ساعت مونځ له رانغی یو ماسپښین ور سړی وي دي ملا ځان له کار کتلی دی. نو ما وایي که مونږ هر څه وایو خیر دی، خو تاسو ګوره داسې شوق شعرونه مه وایاست نه چې نو دغه رومانټیک شعرونه د دې دپاره چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وي. افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلی نه وي، او اوس چې دې نه وینمه بې اوره سوځېږمه زه او دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وي. او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وې خو جانانه چې ته ښکلی نه وې. او خیر کاغیار راله هر قسم ارمان تازه کړو، خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وې. او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې ویمه چې دې دنیا ته زار راغلی نه وې. او زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سېزې ستا په نامه چې مې یو طرف لیکلی نه وې. او دغه څو شعرونه نور هم رومانټیک چې پرېږده چې د ټولې دنیا خولې په ځان پسې کړمه. او شپې له درله راغلمه چې خط مې دې ګیلې کړمه. علامه صاحب دغه یې جوړوله ده چې پرېږده چې د ټولې دنیا خولې په ځان پسې کړمه. او شپې له درله راغلمه چې خط مې دې ګیلې کړمه. او دا به ګورې نه وایي چې خوب راله راغلی دی، ویښ په یو اشنا چې وږې سترګې دې مړې کړمه. او نن مې زړه له راله ما وې زړه پې راشه وسېزه، او څه به درته یاره روزانه نوې بانې کړمه. او ډېر جوړې زما د انتظار ساړو نیولې وې، او جوخ را سره کښېنه چې د تن خولې خولې کړم. او ښه ښکلې او غزل په دې شیرینه شپه بیا ولیکه، او راشه او تر جانه چې سم زړه ته دې نږدې کړمه. یو جهان مننه.